কাবুল নিউজ গ্রাউন্ডে দিন কোসানা রবলি তাহরা মাস দ সাংহাই হেবাদুনু পসার মিশ্রি থেকে দ আফগানিস্তান জমহুর রেস ফেল দিছে টেরোরিজম আও এফরাতিয়াত দে টোল সীমিতা ইয়াও গাখতে লাজম আদা সে টোল সীমা ইয়াও মুটেশি দে প্রোগ্রাম দে দ দে কনফারেন্স হেবাদুন হাম দ আফগানিস্তান সারা রমনা করে দে সে ডাড ওয়ার্ক দ আফগানিস্তান তা সে خپل مرسته تا با ادامه ورکی افغانستان سره با مرسته که خصوصا که ناتو وزی دغه نروسته وضعیت که با افغانستان که د ثبات ساتلو لپاره با مرسته کوي د ایران مشر ویل دی چې هر کله تروریزم سره د مبارزې خبره کیږي دغه خبره پکې نه کیږي چې افغانستان اقتصادي مرسته او که افغانستان په اقتصادي لحاظ خپل قدرولو سره مرسته وشي نو دا په خپله کومک کوي چې توریزم پر وړاندې جګړه کې بریالی شو نو زموږ نن بحث په همدې باندې دی چې دغه هیوادونه افغانستان سره څه کولی شي او افغانستان څومره دغه جذبولی شي په اوسني شرایطو کې په دې باندې بحث کوو او په دغه بحث کې موږ سره مېلمانه دي ښاغلی بسم الله رنجبر رنجبر صاحب د سیمه ییزو مطالعاتو د مرکز غړی دی زمنګ دویم ملما ده خلای محب الله شریف شریف صاحب د اقتصادي چارو کارپوده او زمنګ دریم ملما ده ډاکټر صاحب غلام رسول جلال زه د کابل پونتون په خانه استاد ستوري مشری په خبر راغلی رنبر صاحب هغه صحبت ازم شروع کړم چې افغانستان اهمیت افغانستان به کشورای شانگهای یا تهدیدی که از ناحیه افغانستان متوجه است به کشورها چقدر جدی است؟ عرض سلام و ادب دارم خدمت شما خدمت همکاران حاضر در بحث و تمامی بینندگان خوبی کابل نیوز. امیدوارم که بارها اعضای عمده سازمان همکاری شانگهای مطرح کردند که در صورتی که ناتو از افغانستان خارج شود و یک بار دیگر افغانستان تبدیل شود به لانه امنی برای تروریستان، بدون شک منافع ملی کشورهای عضو سازمان همکاری شانگهای و خصوصا کشورهای آسیای مرکزی و بخش از چین در معرض تهدید جدی تروریسم قرار خواهد داشت. یکی این مسئله است و همچنان از ناحیه کشت، قاچاق و تولید و مواد مخدر هست که خودش یک مقدار بیشتر از هر کشورهای همسایه افغانستان را متضرر ساخته و در کنار از که افغانستان را ضربه بسیار بزرگ میزنه متوجه افغانستان میسازد و همچنان کشورهای منطقه هم متوجه ای اضرار متوجه کشورهای منطقه هم هست. من فکر میکنم بیشترین ضرر و بیشترین تهدیدی که متوجه کشورهای منطقه از ناحیه افغانستان میتونه باشد در صورت که افغانستان یک بار دیگر در حاشیه توجه کشورهای جهان در مجموع و خصوصا کشورهای عضو سازمان همکاری شانگهای قرار بگیره رشد یک بار دیگر تروریسم در افغانستان هست و در صورتی که افغانستان یک بار دیگر خدای نخواسته به طرف بی‌ثباتی بره اردو حالت یعنی چرا تا نایی را فکر میکنیم که بعد از خروج ناتو و خدا نخواسته اگر افغانستان در حضور ناتو و در حضور امریکا این تهدید 13 سال از بین نرفت بلکه رشد کرد و بیشتر شد یک ترس و تشویشی که کشورهای دور ما دار از چین گرفته تا به روسیه امی است که حضور امریکا خودش یک تهدید است. خب در دراز مدت بدون شک استراتژی دراز مدت و طولانی مدتی که آمریکا در آسیای مرکزی در چین و در روسیه در قبال از اون تعقیب میکنن بدون شک منافع ملی دراز مدت روسیه و خصوصا چین را دو قدرت بسیار بزرگی که از جمله رقبای جدی آمریکا در منطقه تلقی میشه بدون شک اونا در دراز مدت حضور آمریکا را یعنی بس مسابقه یک تهدید تلقی میکنن ولی در کوتاه مدت به لحاظ مبارزه با تروریسم مبارزه با مواد مخدر میتونه یک مقدار التیام بخش باشه اما تهدیدهایی که متوجه او کشورها هست میتونه در حال حاضر در کوتاه مدت میتونه که یک مقدار رفع شود یعنی نگرانی در دراز مدت متوجه از اونها هست کشورها میگه چین گرفته تا روسیه بیشتر حضور آمریکا بیشتر چین و روسیه را متضرر میسازه بیشتر از هر کشور دیگر به دلیل اینکه آمریکا استراتژی دراز مدتی که داره تنگتر کردن حلقه محاصره چین و روسیه هست و دنبال کردن بعضی قضایا در ابزاری که آمریکا میتونه استفاده کنه به خاطر هدف خود چیست
خب آمریکا ما فکر میکنیم با در نظر داشتی منافع ملی خودش از ابزارهای گوناگون در نقاط مختلف دنیا استفاده میکنه، خصوصا در قبال چین میتونه که از ابزار مثلا حقوق بشری استفاده بکنه، جمله مسائل خشونت های مثلا اختلاف های فرقه ای، اختلاف های و حمایت از مسائل سینکیان هست. تشویشی که یاد داره به نام حقوق بشر مشکل جدی را آمریکا نمیتونه برای چین ایجاد کنه، لیکن از تروریسم اگه من حیث ابزار استفاده کنه و کوشش شوه که تروریسم به کشورهای آسیای مرکزی و به اطراف چین و نزدیک روسیه برسه، یک تحلیل وجود داره که بعد از کوششی که شد تا تحریمایی که علیه روسیه صورت گرفت و فکر میشه که تحریما نتیجه نمیده، باید تهدیدهای امنیتی متوجه روسیه شد و تهدید امنیتی یگانه وسیله که میتونه روسیه را به اصطلاح با تهدید مواجه بسازه استفاده از ابزار تروریسم است. خب بدون شک در قبال چین یک ابزار حقوق بشری هست که همواره اعمال فشار میکنه بالای چین، و دوم مسئله تروریسم هست یا مسئله مثلا خشونت های فرقه ای یا مذهبی هست که میتونه مثلا سینکیانگ یک نمونه بسیار خوب از او هست که همواره آمریکایی ها از او یک به عنوان یک حربه به عنوان یک ابزار استفاده کرده، و همچنان در قبال چین میتونیم که مثلا رشد دادن هندوستان است که میتونه که به عنوان یک قدرتی که موازنه را برقرار بکنه با چین در دراز مدت با توجه به اختلافات مرزی که هندوستان با چین داره، ان رشد هندوستان به مثابه یک تهدید است علیه چین و میتونه به عنوان یک ابزار استفاده بکنه آمریکایی ها، و همچنان در قبال روسیه همونطور خبرا هم مطرح کردم تنگ تر کردن حال ما به خاطر این مطرح کردم که اگر آمریکا از تروریسم وسیله ابزاری میکنه پس وجود امریکا یعنی چطور میتونه اطمینان داده بتونه که دنگ به خاطر مبارزه با تروریسم حضور داره؟ پس حضور امریکا خودش سبب ادامه تروریسم، حضور تروریسم میشه در منطقه. خب فکر میکنم که استراتژی ایالات متحده امریکا را در مجموع در اقصان خاطر جهان نمیتونیم که مثلا به صورت یکسان تحلیل و ارزیابی بکنیم. مثلا در خاورمیانه خیلی باور ما این است که آمریکایی‌ها از رشد تروریسم به عنوان یک ابزار خیلی قوی استفاده کردن و در حال استفاده کردن هم هستند، و اونا با رشد افراطیت و با رشد تروریسم منافع ملی خودشان را به خیلی به وجه احسن در اونجا نهادینه کردن و تامین کردن. 13 سال پیش ائتلاف ضد القاعده را به وجود آوردن، بله امروز ائتلاف ضد دولت اسلامی یا تبعیت گرام داعش را به میان آوردن. بدون شک این چگونگی تمویل داعش یعنی و دولت اسلامی اردو اندیشه وجود دارم، هم تروریسم به نفس خود یعنی به ذات خود تروریسم یک تهدید و افراطیت یک تهدید است به منطقه، و هم حضور امریکا که میتونه از تروریسم من حیث ابزار کار بگیره. شریف صاحب اقتصادی همکاری دی ایران رئیس جمهور چیز خبره کردم چه افغانستان باید پر اقتصادی لحاظ بانی پودر اولفی دقیه و دونه در افغانستان اقتصاد سر خم رسته کولیشی پیدا غسنی حالت که چه افغانستان پر اقتصادی لحاظ بخبل پودری. بسم الله الرحمن الرحیم. د هر سلام مخکې زغوارم خپل نیکی هیله او سلامونه د استاد او درنو منو او په دې ډول باندې د کابل نیوز د پردې لالې درنو غیرتی هوادوالو ته وړاندې کوم. خدای دې وکړي چې روغتیا ولري. هغه څه چې د دغې ناستې نه او د دغې غونډې نه د افغانستان د ولس تمه وه او په رښتیا باندې په اقتصادي څانګو یا په اقتصادي برخه کې افغانستان سره مرسته کوونکي، ملاتړ کوونکي او حمایه کوونکي، یا حتی دلته د ځینو موضوعاتو د ډېر ښه پلي کوونکي قوتونو یا د ټکیو لپاره د انرژي یا هغه طاقت ورکړی شي، هغه دا دی چې خپله د افغانستان جمهور رئیس ښاغلی حامد کرزي هم د تاجکستان سره په ځینې داسې موضوعاتو باندې چې هغه د افغانستان لپاره اقتصادي ارزښت لري، که هغه برېښنا وه او که هغه ترانزیټ دی او که نور موضوعات و اړونده چې د تاجکستان سره خبرې پرې وشوې، او په دې ډول باندې همدا مسئله د نورو هیوادونو سره مطرح شي. موږ د ازبکستان لارې ته سخت زیات احتیاج لرو چې د نورو بدیلو تجارتي او اقتصادي لارو په حیث باندې وکړو، خو دا هغه مسائل دي چې یوازې د اقتصاد یا د اقتصادي اړتیاوې و برخې متاسب بللی شو. لکن هغه څه چې د ایران جمهور رئیس اشاره کړی او دا لومړی ځل دی
چې زه فکر کوم داسي و سپینه خبر داسي و رښتینی او په بنسټ ولاړه خبر چې د افغانستان پرښتیا هم د تروریزم او ترهګرۍ او د دغه بد وضعیت لمنه ټولولای شي هغه د افغانستان اقتصادي رښتینی پیاوړتیا ده چې افغانستان بل اخر په خو باندې ودرېږي او دلته هغه موضوعات چې په تپل کیږي په اقتصادي بلاک باندې دغه مخاوني ولای شي دره برسیره شوله او کچیرته دغه مسأله یوازي هم دغه د شنګهای د همکاري سازمان یا اداره وکولای شي په خپل منځ کې د افغانستان لپاره یو رښتینی یو مخیز توافق پی ولري او د افغانستان لپاره په مرسته برابر کی او مرسته ورسره وکي زه فکر کوم چې افغانستان چې کومي ابتدایي اړتیاوي لري هغه په ډیره اساني باندې د پسیمایي ز په ډیر لاند شکل باندې درې هم د شي نه دي چې د افغانستان اقتصاد سره مرسته کولای شي یو د ریخمو دلار پروژه ده چې یا خدا ده چې د چین دلار نو تاجکستان او هغه سي تیریږي او افغانستان به ورسره وصل کیږي بل لار دغه ده چې افغانستان دلار نه د ترانزیت دلار په توګه هند نه نیولې تر منځنۍ اسیا پورې دا وصل کیږي بل پروژه د ټاپی د انرژي د منابعو د لیک پروژه ده په دې ټولو مسایلو کې د پاکستان همکاري لازمي ده پاکستان همکاري په ځای لګیا دی په جګړه اخته دی مونږ سره نو شنګهای هیوادونه دغه توانایي وس لري چې پاکستان همکاري ته مجبور کړی شي که نه ډېر یو ښه شي ته ځواک صاحب تاسې ګوته ونیوله ګوره په همدغې مسأله کې کله چې په دغې درېو مهمو اړخونو چې تاسې خبرې وکړي او دا زموږ ستاسو د منځنۍ آسیا نه تر زیاتې پولې پورې او تر زیاتې کچې پورې تمویلېدلی شي او تامینېدلی شي لکن آیا موږ د شنګهای د غړو هیوادونو په منځ کې داسې څوک لرو چې په پاکستان دومره نفوذ ولري زه نشم ویلی چې هو په ټوله معنا او یا نه په ټوله معنا هو په ټوله معنا زما دا مطلب دی چې سمدلاسه په پاکستان باندې د نړیوال نفوذ نه کار واخیستلی شي چې د دغې پروژو د مخنیوي په وړاندې حقیقي اقتصادي او سیاسي خنډونه پیدا نه کړي داسې نفوذ ښایي حتی چین هم ونه کاروي ځکه ځینې داسې نورې تړلې ګټې یا منافع دي چې هغې په خطر کې اچول چین نه غواړي نو د دې په خاطر باندې او یا ځینې نور مسایل د پاکستان سره ستراتیژیک او بینالمللي انډیوالي او یا د هغوی سره په اصطلاح همغږیتوب او د هغوی بلاک او د هغوی ځان سره ساتل یو انډول برابرول هم په سیمه کې هم په نړیوال سیاست کې هغوی نه غواړي چې د افغانستان د مسایل لپاره د هر څه د لاسه ورکړي لاکن که چیرته د افغانستان شته نظام او یا راتلونکی نوی نظام په دې باندې وتوانېږي چې د افغانستان حالت دومره برابر کړی شي چې لږ تر لږه دلته د همغږۍ یو میدان رامنځته شي چې د دغې منافعو دپاره داسې یوه د انصاف تله رامنځته کړی شي چې افغانستان داس خبره ده چې یو نورمال وضعیت دی په هغې صورت کې د همکارۍ په خپله رامنځته راځي او دغه ترانزیت او اقتصادي وده او پرمختیا دا په طبیعي توګه په خپله کېږي لیکن دلته د یعنی اغل لمړنه او د ټولو نستر هدف په خپل اقتصادي پرمختګ نه بلکې تروریزم د مخنیوي یو لارې په توګه دلته یاد شوې ده نو بیا خو په کار ده چې که افغانستان په خپل پخونه ودرېږي په اقتصادي لحاظ باندې امریکا به هم دلته وي او تروریزم به هم دلته وي او دغه ګواښ به دا ټوله منطقه تهدیدي ګواښي وي نو بیا خو په کار دي چې دوی دوه لارې یعنی یا همدغه حالت سره مقابله او ځان ته مده وسازي او یا دغه وکړي افغان یعنی په پاکستان باندې لازم فشار هغه کوم وسایل چې لري چین نه نیولې تر ایرانه پورې دی پاکستان باندې لازم فشار راولي غټ مشکل دا دی ځواک صاحب د کوم شي ته تاسو اشاره کوئ دا ډېر ښه په زړه پورې فکر دی لاکن ګوره دا د تروریزم د جګړې د ترهګرۍ د جګړې په ستراتیژي کې ولې دغه هیوادونه چې تر اوسه پورې د افغانستان په ځمکه باندې د لسو کلونو نه زیات واړول داسې یوه لاسته راوړنه نه لري چې حتی خپلو ولسونو ته یې وړاندې کړي هدف دا نه و د 2001 کال نه هدف دا نه و چې په افغانستان کې د په رښتیا باندې تروریزم زه امریکا نه یادوم اروپا نه یادوم زه چین روسیا ایران منځنۍ اسیا هیوادونه یادوم
ګوریا د دغه تروریزم ځنه داسې څنګه داسې برخې شته دي چې همدغه چین همدغه ایران او همدغه روسیه په ټوله معنا باندې وغولي چې هغه په ګوندو کې نشي په ګوندو کولای ځکه د هغې مالی تمویل فکری او ستراتیژیک اهداف د بل ځای نه ټاکل کیږي او هغوی ته ورکول کیږي دغه مهم په اصطلاح ټکی دی چې دوی ژوندي ساتي او د خپلو منافعو دپاره هر اړخ کې په خپله اندازه باندې کار اخلي چې وسیې وي او اصلي ګټه یې هغه چا ته پاتې کیږي او هغه چا ته رسیږي چې هغوی په حقیقي ډول باندې دغه تروریزم ایجاد کړی دی. استاد، روسیا په عملاً په یو بد حالت کې د جګړې په حالت کې د اوکراین سره او د نړۍ د ډېری هیوادونو لخوا نه تحریمات اقتصادي تحریمونو سره مخ ده. یو لاره چې روسیا غواړي چې چین سره او دې منطقې هیوادونو سره خپل روابط نږدې کړي، اقتصادي اړیکې، تر څو چې هغه تلافي کړي، یو دا بحث دی. او بله خبره، دغه تهدید د افغانستان د لارې نه ټول نه زیات روسیې ته زیات دی. د چین مسله ده، هلته د بنسټپالنه او افراطیت د چین په خوا کې ډېر زیات تهدید چې دی روسیې ته هم دی. نو څه فکر کوئ روسیې نقش افغانستان سره په مرسته کې تر څو د تروریزم مخه ونیسي څه کولی شي روسیه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زم په خپل وار تاسو ځواک صاحب او خاص ملګرو ګرانو افغانانو ته سلام وړاندې کوم. اساسي خبره دا ده چې ټوله نړۍ په یو ډول د ډولونو په جګړه کې ښکېل ده، که غرب دی که شرق دی، که دلته القاعده پاتې ده خو هلته یې داعش ورسوو. دا دواړه خواوې په دواړو جبهو کې جنګونه دي. داعش د دلته مره روان دی خو شاید لامدې جو شروع شوی وي، شاید لامدې جو شروع شوی وي، دا پات ګوډې بیا لا نور هم پاتې وي. خو ان دنیا یې هغه چا چې راولي دي منځ ته، شاید هغه دې ته اجر نه شي چې دلته یې سپورت کړي، خو هلته یې اوس سپورت په دغه کې دی، په منځني ختیځ کې دی. روسیه، تاسو وګورئ چې د روسیې موقف څنګه د سازش خواته روان دی چې د امریکې سره په یو ټکر کې واقع نه شي، لکه څنګه چې په اوکراین کې واقع دی، یا لکه څنګه چې په سړه جګړه کې ورسره واقع و. ډېر کوشش کوي دې نه ځان وباسي. کله چې د شانګهای په کانفرنس کې روسیه کوشش کوي چې ټکر ته مخامخ نه شي، په هغه ځای کې چې د ټکر ځای و نو هلته هم دې سړه سده ونیول، هغه چې اوکراین دی. خو پرون که تاسو د جمعې په ورځ باندې که تاسو د پوتین بیانیه اورېدلې وي او په همدغه شکل باندې د ازبکستان، تاجکستان او د ایران د خلکو د مشرانو خبرې، په یو څه تفاوت موجودې ولې، په دې معنی چې د ازبکستان جمهور رئیس کریموف، همداسې رحمان د تاجکستان جمهور رئیس، په خپلو بیانیو کې د افغانستان مسئلې ته چې اشاره کوله، ویل چې دوی باید په سیاسي پریکړه باندې، په سیاسي لاره باندې د افغانستان مسایل حل کړي او ډېر زر نتیجې ته ورسیږي. جګړه د حل لاره نه ده. نه، هلته د روسیې موقف کاملا په ډېر اساسي او بنیادي شکل باندې چې هغه د امریکې سره برابر فکر دی، هغه ویل چې انتخابات باید سرته ورسیږي، د انتخاباتو نتیجه به اعلان شي چې د خلکو اساسي مشکل حل شي. په انتخاباتو باندې او د انتخاباتو په نتایجو باندې روسیه ولې اتکا کوي؟ په دې خاطر باندې چې امریکا په هغه اتکا کوي او د منطقې او د سیمې مشران ځکه وایي چې سیاسي د سیاسي پروسه باندې باید کار وشي. نه، دا اتکا کول د امریکا په خاطر ده او کنه په افغانستان کې د افغانستان د ثبات په خاطر ده، ځکه چې افغانستان انتخابات د لارې نه بحران خواته ځي. خو بیا هم تمام روسیه او د ټولو هیوادونو تم دی کنه، دلته افغانستان کې بیا هم نکیږي. نو دا د امریکا سره د همغږۍ په خاطر ده او کنه روسیه د ټولو هغو عوامل نه ایر لري چې افغانستان بې ثباتۍ خواته وړي. شاید د امریکا سره د همغږۍ دونه نقطه په منځ کې نه وي، ولې د طبیعي حوادثو چې دلته روان دي، دغه پروسه چې روانه ده، روسیه په ډېره پراخه ستراتیژیک شکل باندې مسلې ته ګوري. د افغانستان مسایل یوازې او یوازې چې حل کولی شي هغه د انتخاباتو پروسه ده او د انتخاباتو د پروسې نتایج دي. په دغه سیاسي راکړو ورکړو په دغه جوړجاړیو باندې 15 کاله کې صحیح د انتخاباتو بس خو درست خپل ځای. خو مخکې ما د رنګبر صاحب سره دا خبره شریکه کړله، یو دغسې فکر دی په غرب کې پیدا شوی دی چې تحریمونه
خپل هغه لازم کار ونه کړ روسیه باندې چې روسیه فیصله په ګونډو کې روسیه په ګونډو کول لپاره بهترین لاره او د یو مستقل ګواښ چې امریکا او غرب ته دی خصوصا اروپا ته دغه د ګونډو کول لپاره همدغه ښه ده چې د روسیې شاوخوا هیوادونه هلته بې امنیتي وي القاعده وي جنګ وي جګړه وي او که داعش وي نو دا لاره او دا کار د افغانستان د لارې نه کیدای شي نو که دا کار د افغانستان د لارې نه کیدای شي روسیه څه کولی شي چې افغانستان کې د دې مخه ونیسي تاسو وګورئ چې په د روسیې په مقابل کې دا سړه جګړه په دا 15 کال کې د افغانستان د لارې شوې ده هغه ښه شوار یې هغه مهم ترین شوار یې د کامیاب ترین شوار یې مذهب او اسلام اوس هم دی اوس ګورې هغه اسلام چې دوی القاعده یې رامنځته کړه اوس هم دی په لای فرتي شکل باندې دغه شکل او هغه پرونی شکل هېڅ دغه نه لري د اسلام نوم نور د کفر ته په نس لګولی په روسیه باندې ځکه څوک چې رهبري کوي هغه هم کفر دی نه ګوره په چینیا کې لګی هلته خلک مسلمانان شکایت لري او په بد حالت کې دي یو منځنۍ اسیا هیوادونو چې د روسیې د نفوذ هغه سنتي ساحه ده ټول د روسیې یعنی که دغلته د اتامامات په خبره زیړ او سره او شنه انقلابونه راځي او دغه رژیمونه خو ټول دیکتاتور رژیمونه دي دلته مشکلاتو سره مخ کیږي نو روسیا بیخی منځوي کیږي نه ده روسیې کې به بې څه حالت وي که دغه هیوادونه هم دغه رقم وضعیت سره مخ شي او بیا په دغه اړو دوړ کې هلته داعش هم ننوځي القاعده هم ننوځي ډېر کوشش خو دا دی چې داغستان ته او حجکلا ته او چچنیا ته هغه څه چې لازم ول هغه تروریزم په ټول اکستریمیزم باندې هلته رسېدلی دی له ټول اکستریمیستي حالاتو سره هلته رسېدلی دی نه په چچنیا کې کوم امنیتي حالات جوړ دي او نه په داغستان کې کوم حالات جوړ دي خو په منځنۍ آسیا کې ورې د مذهب تر پوست لاندې تک ډېر اسانه کار نه دی ځکه هلته اویا کاله یو سیکولار سیستم راغلی تیر شوی دی هلته مذهب د افغانانو غوندې لښکر ورته په اسانه نه پیدا کیږي چې طالب غوندې لښکر جوړ شي او د کفر ټاپې باندې حکومتونو په ضد خو یو دا خو نه ده ما مخکې ویلی چې دې هیوادونو په وړاندې دیموکراسۍ په نوم باندې کولی شي چې اقتصاد شو دغه جوړ کړي لکه دا دیکتاتوري هیوادونه دي لکه څنګه چې عربي هیوادونه خو د کفر په ټاپه باندې او د کفر په دغه حربه باندې د منځه لاړ نه شول هغه خو د دیکتاتوري دغه باندې منځه لاړ وګورئ چې روسیې یا پخوانی شوروي دغه ټکر کړی دی ډېر وخت یې چې د دې سره جنګېدلی دی ولې چین دا نه دی لیدلی چین ته اوس ورغلی دی شانګای ایالت کې مثلا د ایګور قومونه په اسلام باندې ډېر زر ونازېدل ډېر زر راپورت شول تحریک یې کړل دومره خطر چې چین ته دی په هغه اندازه باندې روسیې ته مخامخ نه دی نو روسیې ته لږ دی او که چین ته ډېر دی بلاخره چین او روسیه به دواړو باره کې څه کوي یو لنډه دمه لرو دغه نه وروسته بس ته ادامه ورکړو